دوستانو آیا تاسو په خپل فیسبوک آی ډی کې ډیر تصویران شیر کړی دي، ډیر ویډیوګانې مې شیر کړی دي او ډیر پوسټونه مې شیر کړی دي؟ اوس تاسو غواړئ چې هغه ټول پوسټونه په یو وار ډیلیټ کړئ، نو دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ. دوستانو کله چې تاسو په خپل فیسبوک آی ډی کې ډیر تصویران شیر کړئ یا ډیر ویډیوګانې شیر کړئ یا ډیر پوسټونه شیر کړئ، نو کله چې بیا تاسو هغه یو ډیلیټوئ، نو دا ستاسو ډیر وخت ضایع کوي. نو په دې ویډیو کې زه تاسو ته ډیره اسانه طریقه درښیم، د دغه طریقې په ذریعه سره به تاسو وکولای شئ چې ټول شیر شوي تصویران، شیر شوي ویډیوګانې او شیر شوي پوسټونه په یو وار باندې ډیلیټ کړئ. نو ډیره خوندوره طریقه ده، ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ. او که چیرې تاسو له ما څخه کومې پوښتنې لرئ، نو تاسو له ما څخه په کومنټ کې کولی شئ، په کومنټ کې هیش آسک رحیم ولیکئ، خپله پوښتنه وکړئ. د سوالو د جوابو بله ویډیو ډیره زر روانه ده، نو زه به ډیر زر تاسو ته ستاسو د پوښتنو جواب په ویډیو کې درکړم. نو ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داسې نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه موږ هر ورځ غره کوم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو نور رحمونه اخلم، زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. نو دوستانو د دې لپاره د هیڅ اپلیکیشن هم ډاونلودېدو ضرورت نشته، دغه سټرینګ په فیسبوک کې لزانسته. نو د دې لپاره به تاسو ولار په خپل موبایل کې فیسبوک خلاص کړئ، کله تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک خلاص کړئ خپل پروفایل به راوړوي، کله تاسو خپل پروفایل راوړوي لاندې به راسي، لاندې ګورل موږ سره یو آپشن دی د منیج پوسټ په نامه، په دغه منیج پوسټ آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په منیج پوسټ آپشن باندې کلیک وکړئ، دلته تاسو په خپل فیسبوک آی ډی کې هر څه شیر کړی وي، هغه که تصویران وي که ویډیوګان وي یا دغه پوسټونه وي، هغه به ټول دلته تاسو ته راوړوي. نو خالي ګور دار کم کلیک پکوي، ګور هغه سلیکټ سو، هغه ټول پوسټونه بدل تر راوړوي. خالي دار کم کلیک پکوي، دا ټوټل ګور دلته لمو سره سلیکټ سو. نو تاسو کتلای شئ خالي کلیک پکوي، ګور کله سلیکټ سي کلر يم دار کم بلو واوړي. نو اوس مثال زه دا ټول په یو ورډ لټوم، د ګور وای 15 سلیکټډ، یعنی 15 دانه سلیکټ سو. نو ار څو سم سلیکټ کول، هغه ټوټل دلته دوستانو ته سلیکټ کړئ. لاندې ګوره بیا موږ ته دلته د ریسایکل بین آپشن راکوي، په دغه ریسایکل بین نشان سکله تاسو کلیک وکړئ. لاندې ګوره ډیلیټ پوسټ آپشن ده، په دغه ډیلیټ پوسټ آپشن سکله تاسو کلیک وکړئ. نو دا کوم پوسټونه تاسو سلیکټ کړی دي دا په یو وار ټول ډیلیټ سي. نو دوستانو دا ډیره خوندوره طریقه ده، د دې طریقې په ذریعه سره تاسو په ډیره اسانۍ سره کولای شئ په خپل فیسبوک آی ډی کې شیر شوي تصویران، شیر شوي ویډیوګانې، شیر شوي پوسټونه په یو وارې ډیلیټ کړئ. نو کوم چیرې ویډیو خوښه شوی وي، ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ، تر څو هغه له دغه سټینګ څخه خبر شي او له دغه سټینګ څخه پیدا واخلي. نو ملګری، په نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.